بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو یو ځل بیا ډیر وخت پس د سواتی په سکرین تاسو خوږ ملګری تاسو ورور سلمان یوسفزی یو ځل بیا تاسو ته حاضر قدرمندو کتونکو ډیر وخت پس مو پروګرام مخې ته راوړې تاسو ته هغه سیمې ته راغلی د سیګرام پر روډ باندې پرته لالو بانډۍ چې ډیره ښکلې سیلګریزي سیمه ده یو شمیر سیلګریزي چې دی دلته راتګ کوي او دلته د خپل ژوند ورځې شپې چې دی هغه دلته سبا کوي او د هغې چې دی خوند او مزې اخلي قدرمندو کتونکو د دې علاقې سیل به مونږ په تاسو کوو دلته چې کوم سیلګریزي ملګري راغلي دي هغې خلکو سره چې دی خبرې اترې به هم کوو د دې علاقې چې دی ښکلا به هم تاسو ته د سواتی په سکرین باندې ښایو موږ سره اوسئ بسم الله الرحمن الرحیم موږ لالو بانډې ته راغلي یو ډېر ښکلی ځای دی ښکلي مزیدار غرونه دي ډېر ښکلي شنه شنه بوټي دي او حکومت له دا پکار دي چې لکه دې له یو ترجیح ورکړي موږ خو راغلي یو دلته او ډېر زیات ښکلی ځای دی او ډېر انجوای موږ وکړه ملګري ټول راغلي وو چکر په دغه خو بس دغه ته هم پکار دي د کلي مشران هم کم حکمرانان چې دي کم چې منتخب شوي دي هغو له هم پکار دي چې دې له څه ترجیح ورکړي او څه ترقي ورله ورکړي دا ځای ډېر زیات ښکلی دی لالو بانډۍ ته راغلي وو دلته یو ملګري پروګرام کړی دی هغو ځای ته راغلي وو ډېرې ښکلې علاقه ده ډیر مزیدار ځای دی غرونه دي اوبه دي سیندونه دي خشنه شنه بوټي دي او زموږ یو ملګری شاید هغه له موږ د روټۍ پروګرام کړی او روټۍ موټۍ موږ وخوړه نو چې څوک کوم چکر له ځي یا زه هغو ته دا درخواست کوم چې لالو بانډۍ ته راشئ لالو بانډۍ نه خونه او مزې واخلئ موږ راغلي یو چکر له د لالو بانډۍ ته چکر له راغلي یو غریزه علاقه ده ماشاءالله او دلته چې کوم دی دا ځای ډېر ښکلی دی خو بل دا چې دا ته یو سیټ ته دی نو داسې خاص کسانو ته نه دی معلوم نو زه تاسو ته دا درخواست کوم یو تاسو له دا میسیج در کوم چې تاسو راشئ لالو بانډۍ ته لالو بانډۍ وینئ چې دا ځکه چې دا ډېر ښکلی ځای دی ټول مسافر ته سلام دی او زه ډېر وخت پس راغلی یم سوات ته او زما د سوات خو مشهور ځای دی هر سړی پیژني چې ډېر ښایسته ځای دی او زما د سوات ټول ملګرو ته دا اپیل دی چې یاره کله هم تاسو سوات راځئ نو ملم جبا او کالام دا ټول ځیګونه ډېر مشهور دي په دې کې اوس یو پهلا چانس دی لالو بانډۍ دې ته زه پهلا چانس رالم او ډېر ښایسته ځای دی او موږ دلته کې ملګرو والا پروګرام کړو او د مسافرو دپاره خو دا ونې بوټي چې دي دا خو ډېرې ښې ښکاري وته ولې چې په دوبۍ کې خو شړې علاقې دي نو لالو بانډۍ هم ډېر زبردست ځای دی لکه څنګه چې مشهور ځیګونه دي ملم جبه شوه مرغزار شو کالام شو دغه شان دي پکې و لالو بانډۍ هم ده زمونږ ډېره ښکلې علاقه ده او لکه خو ډېر ښکلي ښکلي ځایګونه دي پکې د سیل لپاره خو لکه افسوس خبره دا ده چې حکومت دې له داسې ترجیح نه ورکوي چې یاره موږ دې ته روډونه را دغه کې او خلکو ته سهولت او خلک دلته راځي او لکه د دې نه خوند واخلي بلکل جی قدرمندو کتونکو څنګه تاسو د دغه سیلګریزو خلکو خبرې واوریدل چې دغه لالو بانډۍ تر دور راتګ کړی دی او دغه د نخترو په شان لړ لړغونه د رڼو بونه چې خوندونه او مزې ترلاسه کوي د سوات هر سیمه چې راغه سندریزه سیمه ده دغه خلکو په خپلو خبرو کې د حکومتي چارواکو نه دغه یو غوښتنه وکړه چې د منتخب د سوات کم د قومي او صوبایي سملۍ ممبران دي کم غړي دي دغه خلک دي دغه علاقې ته ترجیح ورکړي او دغلته چې د ماشومانو یو پارک دي قائم کړي کله چې هم مسافر د پاکستان ته راشي او په پاکستان کې سوات ته د دغه لالو بانډۍ چې دی خامخا چې دی هغه سیل وکړي د بل پروګرام پورې خپل کوربه سلمان یوسفزی له اجازت راکوي د لوی الله پامان.